او تر یار چې می زیارت نه کوي په سین می اوسې بې مزاره ښیي. په پردي ښار کې به بیا هیڅ چرې بیلچې نه وخي که پښتانه یو شو او یو او بل لخپې نه وخي. د اوبو سم مجال چې موږ به وړي په مخه به ځي خو که په سیند کې څوک کږې وږې وټې نه وهي. دلته به هر پښتون په خپله خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وهي. دلته به هر پښتون په خپله خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وهي. که چم په چم کلي په کلي شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې طالع نه وهي. که چم په چم کلي په کلي شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې طالع نه وهي. موږ له دې دا وطنه باد کې موږ دې نه تنګوي ګلان دې وکري په غرو کې دې مورچې نه وهي. موږ له دې دا وطنه باد کې موږ دې نه تنګوي ګلان دې وکري په غرو کې دې مورچې نه وهي. زه مقام ته د دې دور تقاضې وښیه چې سمالي به بیا په خپله ملګسې نه وهي. زه به درته دغو په جواب کې ووایم چې د ژوند په لار را سره څوک په مرسته تللی نه دی. چا مې په سر باندې د مینې لاس راښکلی نه دی او دا چې ښکاره پې نشانې د پرتو ګوتو ښکاري د وخت څپېړو راله داسې مخ وهلی نه دی. او زه خو حیران یم چې ما د چا ازار کړی ما خو تر اوسه خدای ګویي څوک کړولی نه دی. او مخکې به هر ځای د یارانو محفلونه و پکې اوس ځانځاني د زمونږ کلی هغه کلی نه دی. او دا خو به ستا د مخه ما په هر غزل کې ستایو ته چې ترې تللی یې نو سوات مې بیا ستایلی نه دی. او زما د ستړي ژوند تصویر یې چاته خو ویلی ما د اوتر په شان ساده بل څوک لیدلی نه دی. جانان مې سترګې رانه نه وباسي ملګرو سترګې مې د زړه وباسي او خیرازه سواتې په بارودو رنګ که د کالاباغ د ډیم نقشه وباسي. خیرازه سواتې په بارودو رنګ که د کالاباغ د ډیم نقشه وباسي. جانانه غم ته دې نور ووایه چې ما دې د ژوند د کاره نه وباسي. ازمه بیا یې د نکریزو شپه ده دواړو لاسو ستا نامه وباسي. بس د سوات شعرونه دي وي زه به درته د سوات به 3 شعرونه په اخره کې ډالۍ کړمه چې د زړه سره ستا د مخه په ما ګران دي. د سوات کاڼي بوټي ټول دا ستا په شان دي او ستا ښایسته دنګه ځواني مې را په زړه شي او دلته ونې دي نختر دي کفونیان دي او د خولې لاړې د سوات د سینو اوبه دي نرۍ شونډې پکې بېله شو میان دي او خپلو سترګو له دې کم یو مثال ورکړم مننګي دي د مدین سره ملوکان دي او هر سړی درته اوتر درګوري حیران کړي د خپل حسن ته سواتیان دي. اوتره دا خو ستا د خوږې مینې برکت دی دا زړګی چې مې د مینې کنډولې دی اوس مې هم د محبت څادر اغوستی اوس مې هم د زړه په دشته کې سپرلی لا په خوب د ښکلي یار موړ شوی نه و ملا چغې کړې چې پاسئ پېشمنې که ثنا ده که ذکرا ده که مشال دی یو ریحان دی بل ګلاب او بل ریدی دی خلقو مینه ورستو کړې غرض مخکې او زمغسې لګیا دی لیونی. بالکل حد دی خلقو مینه ورستو کړې غرض مخکې او زمغسې لګیا دی لیونی دی. نو بس زه به درته زمخانه دغه شعر دغه غزل به درته دې په بدل کې ډالۍ کړمه چې الله خبر چې څوک و څه دپاره ته راته بېګا خو ټوله شپه څوک په دې لاره ته راته او څه یره خطره خو یې ضرور زړه کې پرته وه څه ډېر په خاموشۍ او په کلاره ته راته او په لاس کې چا جام د موی هم لیدلی نو ساکیله به محفل ته بېخماره ته راته د مور د دعا سوری د سر د پاسه نو یتیم بچی به ستړی د هر کاره ته راته او حیران یم چې څنګه پرې زه بې لیدو مین شوم یو نوم و زما خولې له به بېواره ته راته او دنیا د ښکلو ډکه وه خو څوک د اوتر نوم حفظه که د حسن د بازاره ته راته. لکه ګل چې سپړي پاڼې داسې زه زخمونه سپړم ستا غمونه مې ریجی چې کله ستا یادونه سپړم ستا تنکۍ ځواني ځوانکه اور دی سینګار مکه ما به وچ کړي ځکه ډېر تېغونه سپړم د قمقلو یارانه خو د هوښیارې غرڅې ښکار دی په لاس نه راځي ملګرو ځکه که هر څو دامونه سپړم وی اعظم خو شاعر شوی ماته یو شعر خو ما نه اورېد ما وی زړه خو ګوته ټینګ که کتابونه درته سپړم
ته لیونه شوې ده وایي خو غوا لنګه شوې هلکه ورکه مقابله چې څه ته جوړېږي